اے ابا ذرا ماوی لبیک یا رسول اللہ دا اللہ حبیب حاضر موایا سوائے احمد ایوی چی ابو ذر غفاری چی کل مسلمان بند منسکی او پدی منزی ارادہ دا اللہ رضاوی صرف خالص دا اللہ دا رضا دا پار منسکی وی دسی تی گناہون ریجی کی لکہ دا دی سانگی نچی دا پانی ہو ریجی دی دا سی تی گناہون ریجی کی پینزٹ ایم منسکی دسی گناہون ریجی کی لکہ دا ونی نچی دا جمی پا موسم کی امام الانبیو او ریج او سنڈا والاو دسی پانی ریجی دی وی دسی تینا دا گناہون دا بندن ریجی کی دسی دا منسڑے دا گناہون نا پاک یو صحابی دے ربیعہ رضی اللہ تعالی عنہ اغوائی ویزد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سروم دشپی ابیتو ما دا نبی علیہ السلام سر شپتی روالا فاتیتو ہونما ورطرات روکل بیوزوئی دا او دس اوبمی والا روڑا لیجی لکن نبی علیہ السلام پی او دسو کی دا از او دس اوبو دا طول ضروریات میں ورطا محیا کرن نفقال لی سل نبی علیہ السلام چی ماور لدا او دس اوبار سر روڑا لکن نبی علیہ السلام دیر خوشحال شو نماتے وی سل یو دعاو کزا دعاو کپڑ دی سدی زو آیا ارمان دی سدی چی دا اللہ نا لکا دعاو غارن چی پوری کی در بعضی وقت کی سڑی دی سڑی نا خوشحال شی کنن و یر سغ واری وایا نو دا دوارو جہان و سردار ورد وی فقال لی سل امام الانبیاء را توی سل سو غوارا بختور صحابو نو اغم سم سم دا امام الانبیاء سر گرزی دلیو ہم آستا پا شانتی نو تو ای دعاو غوارا بس دعاو که چی خدای پاک پا یڑ سمی پیسی را کی چرتا پا یو زل باندیوی نبی علیہ السلام ورتی دعاو که آغا ورتوی اسألو کا مرافقت کا فی الجن اللہ حبیب چی اللہ را لستا مرگتی آرہ کی پا جنت کی چی پا جنت کی ستا ملگریشم بس دق غوارا ما نبی علیہ السلام ورتوی دعاو که اللہ بھئی قبول کی زغوارا ما خود تا پڑھ دی سار ماندی ظاہرے کا وی اسألو کا مرافقت کا فی الجنہ وی دا اللہ حبیب ستا ملگرتی آغوارا پا جنت کی چی ستا سر مرگرے نبی علیہ السلام ورتوی نور سمو غوارا وی نا اس چیز نہ غواڑم ہوا ذالک دق غواڑم دا اللہ حبیبہ دق غواڑم چی جنت کستا مل گرے ہیں بس نبی علیہ السلام ورتصوی فاعنی علی نفسی کا کہ زمان مرگتیا پا جنت کی غواڑی نو لازم کا پخپل نفس پاندی دیری سجدی کوا دیری سجدی کوا مطلب دا دیری سجدی علی سڑے کی چی منز دیر کی کنا که زمان مرگتیا غواڑی نو سجدی دیری کوا نو چه رکاتو نو دیر کئی نو سجدی بڑیری کنا نو چه تد دو رکات دو جمعی منز اوکی نو سو سجدی شوی سلور پا دو رکاتو کی سلور سجدی شوی بیا چه پسی رستو سلور رکات سنتو کی نو سو سجدی شوی پا کی آتا پا سلور رکاتو کی بیا چه پسی دو کی نو بیا پسی سلور شو نو دول سجدی شوی ناغا چی فرز منزو کی دا جمعی پورز نو سنت پری دیو کور تلاڑش تاسو خپل علی دی کنا یقینو کئی دیسی وقت پراشی چی دا فرز منز بم بیا سوک کی او سوک بی نک چی کم سڑے سنت پا پابندی نکی حدیث مبارک کی رازی دا با فرز نیم گڑی دا با فرز نیم گڑی او چی سوک سنت پا پابندی کی دا با فرز مکملی او نبی علیہ السلام فرمائی چی سوک سنت نکی دے با دا قیامت پورز زمان مخ نوینی و زمان مخی لبا نرازی اگر چی منزوشی نو طول با دا جماعت نو دیسی پا ییڑا ووزی باس خبر ختم سنت نکی نبی علیہ السلام صحابی توی دیری سجدی کوا نو زمان با ملگریش پا جنت کے با زمان مرگری منزو نو دیر کوا سجدی دیری کوا پا جنت کے با زمان ملگری پا جنت کے با زمان ملگری نو دیری سجدی با اللہ راضی چی سڑے فرض منزم کی و سنتم کی و آبینم کی اشراقم کی و دشپی تحجد علم پاسی نوافلم کی نو اللہ با سڑے دیری سجدی کی تب آوائی چکل رب العالمین دا بندن خپشی دا اللہ دا ناراستیا س دلیل دے منگ تب سنگ پتہ لگی چی اللہ زمونگ نا خپا دے
الله د خبګان یو غټه نخه ده چې الله چا نه خپه شي ګورې کور تینا لیخه چې د خپل کور نبتی والی او دی به پردی پکیر شي نه چې الله چا نه خپه شي نو غریب کوي نخه ګاډی موټرې تینا لی الله تبارک و تعالی چې کله د بنده نه خپه شي نو الله تینه د سجدی توفیق والی دا بنده بیا الله ته سجده نشي لګولی الله تینه د سجدی توفیق اوچت کی نو دا د الله د ناراستیا دلیل دی ګورې چې مونږ په بعضو منځونو کې تندې لګي او په بعضو کې نه لګي دا د الله د ناراستیا دلیل دی او چې کم کس فرض مونځ په ټیم کوي او الله ته یې پنځه ټیمه سندې لګي باس دا د الله د رضا دلیل دی چې الله تبارک و تعالی د دې بندنه خوشحاله دی رب العالمین دی مونږ ټول د صحیح مونځ پابند کی الله دی مونږ له د صحیح منځونو سرد سنت و دا ادا کول توفیق راکی و آخر دعوانا الحمد لله.